اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. بیا وهم پتری پخپل ټوټي ټوټي کچکول سایل، بیا وهم پتری پخپل ټوټي ټوټي کچکول سایل. خیر د پښتنو نه د پښتو د پاره غواړم. قدرمندو کتونکو سلامونه مو واخلئ. ستاسو موسی یوسفزی ما دا مهال د ضلع شنګلې په پیرخانه سیمه باندې د هغه سترګورو خلکو په منځ کې ناست یم چېرته چې نن د پښتونخوا لوی شاعر قامي شاعر رحمت شاه ساحل صاحب تشریف راوړی دی. سبا له به د غانټول ادبي کاروان یوه تاریخي مشاعره کیږي. نن په پیرخانه کې ناست یو. د پیرخانه یا د ضلع شنګلې موسم په حواله به تاسو ته ووایم چې تاسو زما سره ترڅنګ انګیټۍ هم لیدی شئ چې یخ بادونه لګي او په انګیټۍ کې اور هم بلیږي. را سره رحمت شاه ساحل صاحب، فیلسوفان عابد صاحب او بلا نور ادب پاله خلک ناست دی. شروع به کوو د دې سیمې چې کوم کوربه دی او د غانټول ادبي کاروان صدر دی عطاالله غزل ته بلنه ورکوم چې خپل خوندور کلام تاسو سره شریک کړي. پښتانه خو وخت د وړو درمان د وساتلو، مونږ پښتانه خو وخت د وړو درمان د وساتلو. مونږ سره څه دي چې تحریک له سرزوري پې وکړو. مونږ پښتانه خو وخت د وړو درمان د وساتلو. مونږ سره څه دي چې تحریک له سرزوري پې وکړو. مونږ مزدوري کوو خو دې له چې ډوډۍ پې وخورو. مونږ ډوډۍ دې دپاره خورو چې مزدوري پې وکړو. دې هېواد کې واړه وږي مړه په شګه مړه په خاوره. دې هېواد کې واړه وږي مړه په شګه مړه په خاوره. بې سالاره قافله ده څه په شګه څه په خاوره. او کور دې پوخ د خښتو جوړ کو بس دې اوس راځه وطن ته. کور دې پوخ د خښتو جوړ کو بس دې اوس راځه وطن ته. دا زما مینه ماتیږي نه په شګه مرې پښتونه خو به څه مرې دغه پته درته نشته. مرې پښتونه خو به څه مرې دغه پته درته نشته. په مذهب مرې په سیندونو که په شګه که په خاوره. او زه خو چا پسې څه نه وایم که ما پسې څوک وایي. زه خو چا پسې څه نه وایم که ما پسې څوک وایي. نو الله دې ورله بند کړي خوله په شګه خوله په خاوره. زه خو چا پسې څه نه وایم که ما پسې څوک وایي. الله دې ورله بند کړي خوله په شګه خوله په خاوره. هغه خوب سپېره رښتیا شو تا عربو ته روان شوي. هغه خوب سپېره رښتیا شو تا عربو ته روان شوي. ما لیده چې موږ پراته یو ته په شګه هغه خوب سپېره رښتیا شو تا عربو ته روان شوي. ما لیده چې موږ پراته یو ته په شګه زه په خاوره. د یاقوتو او مرجانو کور دې ستا شي ته شهید شه. د یاقوتو او مرجانو کور دې ستا شي ته شهید شه. دا زما جون خو تېرېږي ښه په شګه ښه په خاوره. او ستا د مخ سره د بوډۍ ټال کې هم نشته خو قدرت دی. ستا د مخ سره د بوډۍ ټال کې هم نشته خو قدرت دی. ګنې جوړ به کړي څوک داسې سره په شګه سره په خاوره. دا غزل دی چې څه د لیونو سترګو خمار درنه جوړ شوی دی. څه د لیونو سترګو خمار درنه جوړ شوی دی. زار شمه موسمه نن خو یار درنه جوړ شوی دی. او خلکو ته په زړه مینه په شونډو کې مسکا لره. خلکو ته په زړه مینه په شونډو کې مسکا لره. تل د ځان په غم کې بیمار درنه جوړ شوی دی. او لږه خودداري سترګو ته راوله پښتون شیار. لږه خودداري سترګو ته راوله پښتون شیار. څه د خیر غوښتلو اشتهار درنه. لږه خودداري سترګو ته راوله پښتون شیار. څه د خیر غوښتلو اشتهار درنه. او ستا جذبې څه ډېرې پښتنې وې او سپېڅلې وې. ستا جذبې څه ډېرې پښتنې وې او سپېڅلې وې. مینې خفه نه شي
کاروبار درنه جوړ شوی مینې ستا جذبې څه ډېرې پښتنې وي او سپېڅلې وي مینې خفه نه شي کاروبار درنه او دغسې پښتو وایه پښتو لیکه پښتو لوله دغسې پښتو وایه پښتو لیکه پښتو لوله خیر دی که څوک وایي چې وزګار درنه او مینه د عبید وقت قامت درته وبخو مینه د عبید وقت قامت درته وبخو ښکاري اوس د هر ځای نه چینار درنه جوړ شوی دا بل مې یو زوړ غوندې غزل دی چې غواړي چې د څوک د لیونو په شان د لیونو په شان ولې ورته ګورې د پردو په شان او ته مې د سندرې په شان مسته کړې ته مې د سندرې په شان مسته کړې زه خو دې غمجن کړم د ټپو په شان وښایه ګناه راته راوښایه وښایه ګناه راته راوښایه ولې سترګې اړوې د غلو په شان او ډېره استازي پکې خوند نه کوي ډېره استازي پکې خوند نه کوي مینه خو مزه کړي د وړو په شان ډېره استازي پکې خوند نه کوي خوند نه کوي مینه خو مزه کړي د وړو په شان او نور به مې د مینې درته څه وایم نور به مې د مینې درته څه وایم یاره په ما ګرانې د پښتو په شان او مینه پسرلی سندره پیژنه مینه پسرلی سندره پیژنه ژوند ته خو لږ ګوره د ژوندو په شان او راشه نوم نشان د عبید ختم که ستا پوکي ته پروت دی د ایرو په شان بوج پکې د زړه په نامه نشم ګرځولی دا بوج پکې د زړه په نامه نشم ګرځولی په ځان پورې مې خپله سینه نشم ګرځولی پرانستې مې پرېښودې دروازې د میکدې پرانستې مې پرېښودې دروازې د میکدې په خلکو پسې کور ته پیاله نشم ګرځولی د یو ورورلکي د لکۍ یو څیره رڼا ده د یو ورورلکي د لکۍ یو څیره رڼا ده په دې پسې په لپه کې شپه نشم ګرځولی د یو ورورلکي د لکۍ یو څیره رڼا ده په دې پسې په لپه کې شپه نشم ګرځولی بیناو ته به هسې لاره وښایې مزي به بیناو ته به هسې لاره وښایې مزي به ړندو پسې په لاره ډیوه نشم ګرځولی د خپل ځان خښولو له خو ګز مکه پکار ده د خپل ځان خښولو له خو ګز مکه پکار ده خپل لاش خو مې په خپله اوږه نشم ګرځولی او اخري شعر دی چې هر چا ته او هر اړخ ته مخ نشم اړولی هر چا ته او هر اړخ ته مخ نشم اړولی په مخ پسې چاپېره قبله نشم ګرځولی د کلام وروستو د سوشل میډیا د لارې چې موږ ټول پښتانه هغه هر وخت وینو د پښتو خدمت ته یې په نرم ملا تړلې ده هر وخت یې اورو او ټول پښتانه یې خوښوي نیازک خان ته بلنه ورکوو چې خپل کلام وړاندې کړي ډېره زیاته مننه ستاسو د ټولو ملګرو ډاکټر صاحب د ټولو صاحب صاحب بس دغه یو څو شعره به ووایم چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم
په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم بلا موده وشوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یم ډېره مننه رزاق خان د خوږ کلام نه وروستو به بلنه ورکو ډېر ګران ډېر محترم احسان یوسفي صاحب ته چې خپل کلام تاسو سره شریک کړي. صرف د غزل مطلع عرض ده د کرکې خارو پکې چا نه خوښوله مینه د کرکې خارو پکې چا نه خوښوله مینه مونږ لیونو که پکې هر څومره ویشله مینه او مطلب ثاني ده چې که مې د زړه نه هر څه ستا سره کوله مینه که مې د زړه نه هر څه ستا سره کوله مینه بې قدره یاره خو تا کله پېژندله مینه او زه خو انسان یم عبارت یم د انس له توري زه خو انسان یم عبارت یم د انس له توري ایښلې شوي مې سریش کې لازله مینه او ما مې هیڅکله د ځوانۍ ازار اخیستی نه دی ما مې هیڅکله د ځوانۍ ازار اخیستی نه دی خوښ یم په دې ما پکې کړې څو ځله مینه او راځئ چې غوسې کړو د کرکو نفرتونو زیلې راځئ چې غوسې کړو د کرکو نفرتونو زیلې راځئ چې وشیندو په هر چا بې بدله مینه مهرباني او کنه مولا صاحبه ته کړه واضحه راته کنه مولا صاحبه ته کړه واضحه راته نور هستی څه ده د خدای د مکمله مینه او چې ښه د ښکلو د مزاج یوې خبر احسانه چې ښه د ښکلو د مزاج یوې خبر احسانه پاګله تا کوله بیا ورسره څه ده د پروفیسر احسان یوسفزي د کلام وروستو زه بلنه ورکوم شوکت خزان صاحب ته چې هغوی خپل کلام وړاندې کړي. ته زما د بېوسۍ د ژوند ارمان یې او راځې د زړه کور ته مې پرورو را روانې او راځې ته زما د بېوسۍ د ژوند ارمان یې او راځې د زړه کور ته مې پرورو را روانې او راځې دلته څه دي تش غمونه دي غمونه او هجران دلته څه دي تش غمونه دي غمونه او هجران د سوکړې سوي باغونو له بارانې او راځي د زړه کور ته مې پرورو را روانې او راځي لکه ګل یې د رنګونو ښایستونو پیمانه لکه ګل یې د رنګونو ښایستونو پیمانه څه خبرې چې ته څومره قدردانې د زړه کور ته مې پرورو را روانې او راځي زما در د عجزۍ دی زما ور د غریبۍ زما ور د غریبۍ چې په دې حال کې راځي چې په دې حال کې راځي نو ته جانانې او راځي زما درد عجزۍ دی زما ور د غریبۍ چې په دې حال کې راځي نو ته جانانې او راځي لا د دې نه به په اخوا بله ښه خبره سوي لا د دې نه به په اخوا بله ښه خبره سوي زه دې خوښ یم زما خوښې زما ځانې زړه کور ته مې پرورو را روانې دا دې مینه نه ده یاره نو نور څه دي دا منمه دا دې مینه نه ده یاره نو نور څه دي دا منمه چې له کاره په وجود ستړی ستومانې د زړه کور ته مې پرورو را روانې او راځي خواږه خواږه یادونه دې زما د زړه هېر مشه خواږه خواږه یادونه دې زما د زړه هېر مشه ته خزان ته اوس هم یاد له هغه شانې موږ د یو فکر یوې لار خلک یو
لیونو منګ ډیر د کار خلک یو. هم د دې شعر خالق عطاالله جان اډوکیټ صاحب ته بلنه ورکوم چې خپل کلام وړاندې کړي. د مینې لوبه وه په ګټه په تاوان نه ومه د مینې لوبه وه په ګټه په تاوان نه ومه په چا به ګران وم یاره تا باندې چې ګران وم. سایل صاحب شعر دی چې عجیبه دا وه هغه ښار کې ما رښتیا وویل. عجیبه دا وه هغه ښار کې ما رښتیا وویل. عجیبه دا وه چې له ژبې اویزان نه وم. او ما اورېدې د دې نړۍ د مظلومانو چغې ما اورېدې د دې نړۍ د مظلومانو چغې یارانو زه د ذات په خور کې بندیوان نه وم. او زړه مې ساتلی و صفا د آینې په شانې زړه مې ساتلی و صفا د آینې په شانې زه په قصه کې د یقین او د ګمان نه وم. او په ما وه ځمکه تنګه کړې د دې ځمکې خلکو په ما وه ځمکه تنګه کړې د دې ځمکې خلکو زه نښه کړی ستمونو د اسمان نه وم. په ما وه ځمکه تنګه کړې د دې ځمکې خلکو زه نښه کړی ستمونو د اسمان نه وم. او که په ما نه کې د الهام ستا د غزالو سترګو که په ما نه کې د الهام ستا د غزالو سترګو بیا به شاعر نه وم بیا به غزل خوان نه. څه خو زما یاران بیخي جوهر شناس هم نه وو څه خو زما یاران بیخي جوهر شناس هم نه وو او څه خو زه هم لکه لال د بدخشان. او که د دوران د غم لښکر یې ملګري نه وی داسې مات کړی به غمونو د جانان نه وو. د دوران د غم لښکر یې ملګري نه وی داسې مات کړی به غمونو د جانان نه ومه. او جانه د خپل زړګي په صدق مې ښه پوخ باور و جانه د خپل زړګي په صدق مې ښه پوخ باور و لار مې جدا وه په هجوم پسې روان نه. عطاالله جان اډوکیټ صاحب د ښکلي کلام نه وروستو به پروفیسر عطاالرحمن عطا صاحب ته بلنه ورکړم چې خپل د راښکونکي کلام تاسو سره شریک کړي. او نارسا گویایی زما نیمګړې بېمانې او نارسا گویایی تا به پې څوک پوه کي دا د چاړه گویایی چاړه گویایی. او شعر دی چې ستا د سترګو خاموشۍ له پکې ژبه ورکي چې ستا د سترګو خاموشۍ له پکې ژبه ورکي دومره بلیغه به جانانه وي د چا ګویایي. عبید صاحب شعر دی چې زر بیانونه زر ویناوې زور نشي موندی زر بیانونه زر ویناوې زور نشي موندی ما ښه په غور اورېدلې د جړا ګویایي. جان صاحب زه ښه په جار د روڼ سبا ژوندۍ سندرې وایم ژوندۍ سندرې وایم تور لښکر ځکه بندوي په ما زما ګویایي. او احسان صاحب ما یې ټول عمر د تفسیر هڅه کې هسې تیر کو ما یې ټول عمر د تفسیر هڅه کې هسې تیر کو واضح نشوه ستا د سترګو د خندا ګویایي. سایل صاحب یا مې د ګل ژوندون نصیب کې یا ژوندون د سرود ژوندون نصیب کې یا ژوندون د سرود دا خاموشي غواړم خدایه او هم دا ګویایي او هم دا ګویایي. یا مې د ګل ژوندون نصیب کې یا ژوندون د سرود دا خاموشي غواړم خدایه او هم دا ګویایي. او باڼه دې سترګې دې او سترګو کې ملالې قصې باڼه دې سترګې دې او سترګو کې ملالې قصې گویایی بیا گویایی بیا گویایی بیا گویایی. خانجي ساګانې تم دي او د سترګو نه ولې روانې ساګانې تم دي او د سترګو نه ولې روانې څه ناشنا چوپتیا د خدایه
څه ناشنا د مقطع شعر دی چې نه د خبرو توان لري او نه هنر د وینا نه د خبرو توان لري او نه هنر د وینا ستا عنایت دی ستا تا ده دا تا ګوري مشاعرې اخري مشر پاتې دی څوک چې د ډېر ړوکوالي نه اورو د ماشومتوب نه اورو ډېر پښتانه پکې هغوی زلمیتوب تېر کړه او بوډاوالي طرف ته لاړه خو د ساحل شاعري هغسې لا ځوانه ده په هغه دور کې به موږ دغه د ساحل دغه سندرې اورېدې چې ما درته ټول عمر د ګلونو خار ویلی دی او کله مې پیرزو شي په بمونو پېښوره نن ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې ساحل صاحب شانګلې ته راغلی دی او بیا ساحل صاحب چې کوم دی هغه د شانګلې په بېلابېلو سیمو کې ادبي بنډارونه هم کړي دي خو دا اعزاز د پرخاني خاورې ته حاصل دی چې ساحل صاحب یوې مشاعرې ته راغلی دی او نن ماوستن کې موږ مشاعره وکړه سبا له به د غانټول ادبي کاروان لخوا یوه لویه مشاعره کېږي ساحل به په هغې کې برخه اخلي صدارت به یې کوي ډېر محترم ډېر ګران لوی شاعر د پښتنو رحمت شاه ساحل صاحب ته بلنه ورکوم چې خپل خوندور کلام وړاندې کړي خوښ مې یې خو ډېر غریب یې خوښ مې یې خو ډېر غریب یې څنګه دې جانان کړم خوښ مې خو ډېر غریب یې خوښ مې یې څنګه دې جانان خو ډېر غریب یې څنګه دې جانان کړم ستا دپاره څنګه ځان په ځان باندې تاوان کړم خوښ مې یې خو ډېر غریب یې څنګه دې جانان کړم ستا دپاره څنګه ځان په ځان باندې تاوان کړم ما ته هم زما آینې ډېر ډېر څه ویلي دي ما ته هم زما آینې ډېر ډېر څه ویلي دي خپل تاج محل څنګ ستا د جونګړې نه قربان ما ته هم زما آینې ډېر ډېر څه ویلي خپل تاج محل څنګ ستا د جونګړې نه قربان کړم او کوم ریت روایت د محبت ته ځان ورسپارم کوم ریت روایت د محبت ته ځان ورسپارم یا مینې نادانې مینې څنګه ځان نادان کړم کوم ریت روایت د محبت ته ځان ورسپارم یا مینې نادانې مینې څنګه ځان نادان کړم اوس رښتیا دروغ ګڼي هر څوک دروغ رښتیا ګڼي اوس رښتیا دروغ ګڼي هر څوک دروغ رښتیا ګڼي ته راته رښتیا ووایه قتل کم ارمان کم اوس رښتیا دروغ ګڼي هر څوک دروغ رښتیا ګڼي ته راته رښتیا ووایه قتل کم ارمان کم او زه یم شهپاره د خدای او ته هم یې شاهکار د خدای زه یم شهپاره د خدای او ته هم یې شاهکار د خدای خپل ځان اویزان که تا د ژبې اویزان کړم زه یم شهپاره د خدای او ته یې هم شاهکار د خدای خپل ځان اویزان که تا د ژبې اویزان کړم او حسن یې د ګل زړه یې د ګل نه هم نازک راکړه حسن یې د ګل زړه یې د ګل نه هم نازک راکړه دغه نازک زړه اخر په کم هنر سندان کړم حسن یې د ګل زړه یې د ګل نه هم نازک راکړه دغه نازک زړه اخر په کم هنر سندان کړم او زه لکه خوشبو لکه سحر د ګلاب غېږه یم زه لکه خوشبو لکه سحر د ګلاب غېږه یم ته خدای شبنم هم نه کړې چې تا پکې ودان کړم زه لکه خوشبو لکه سحر د ګلاب غېږه یم ته خدای شبنم هم نه کړې چې تا پکې ودان کړم او زه مې د بدن مانوله
نور معنی هم غواړم زه مې د بدن معنو له نور معنی هم غواړم تا څنګه تماشه د دې معنو د چراغان کوم او ستا مینه د مینې بیابان زه ګلستان درم ستا مینه د مینې بیابان زه ګلستان درم څنګه به دې د حسن د رنګونو ګلستان ستا مینه د مینې بیابان زه ګلستان درم څنګه به دې د حسن د رنګونو ګلستان درم خو زه ستا د سندرې ستا د درد په ژړا څه وکړم زه ستا د سندرې ستا د درد په ژړا څه وکړم زه ستا د سندرې ستا د درد په ژړا څه وکړم ستا د پاره ځان څنګه د نورو ترجمان کړم او ته یې یو شان زه مې خدای په بل شان پیدا کړې ته یې یو شان زه مې خدای په بل شان پیدا کړې ته چې خدای دهقان کړې زه دې څنګه شاګردان کړم ته یې یو شان زه مې خدای په بل شان پیدا کړې ته چې خدای دهقان کړې زه دې څنګه شاګردان کړم او زه سایل د ډېرو دنیاګانو باشنده وم زه سایل د ډېرو دنیاګانو باشنده وم دومره ارزان هم نه وم چې تاسو مراد د سپینو پاڼو کتابونه دې زمونږ مینې د سپینو پاڼو کتابونه دې زمونږ مینې بغیر عنوانه مضمونونه دي زمونږ مینې او زمونږ مینې لاجواب دي جواب نه لري زمونږ مینې لاجواب دي جواب نه لري خو بې جواب ټول سوالونه دي زمونږ او دلته مو وزېږوي دغلته مو وسوځوي دلته مو وزېږوي دغلته مو وسوځوي نغښتې په ګلو کې ورونه دي زمونږ او کلاستې اخلو د بیلتون لاس مو مرۍ ته رسي کلاستې اخلو د بیلتون لاس مو مرۍ ته رسي عجیبه کوډې تعویضونه دي زمونږ کلاستې اخلو د بیلتون لاس مو مرۍ ته رسي عجیبه کوډې تعویضونه دي زمونږ مینې نه پکې زړونه ښکاري نه پکې مخونه ښکاري نه پکې زړونه ښکاري نه پکې مخونه ښکاري آینې نه دي حجابونه دي زمونږ نه پکې زړونه ښکاري نه پکې مخونه ښکاري آینې نه دي حجابونه دي زمونږ مینې لکه د سومو چاپیره د خیالونو نه دي لکه د سومو چاپیره د خیالونو نه دي څه سوي لوي ارمانونه دي زمونږ او نه ترې خاکې جوړېږي نه خیږي کوم رنګ په خاکو نه ترې خاکې جوړېږي نه خیږي کوم رنګ په خاکو څه بې ایمانه موسمونه دي زمونږ او روحونه لا پکې د تندې سوځي چغې وهي روحونه لا پکې د تندې سوځي چغې وهي په خپله تږي بارانونه دي زمونږ د اداګانو صداقت هم پکې رنګ اړوي د اداګانو صداقت هم پکې رنګ اړوي
د خپلو زړونو ازارونه دي زموږ د اداګانو صداقت هم پکې رنګ لري د خپلو زړونو ازارونه دي زموږ مینې او زموږ د خوښې او ناخوښې هیڅ معنی نه لري زموږ خوښې او ناخوښې هیڅ معنی نه لري د غریبانو تقدیرونه دي زموږ خوښې او ناخوښې هیڅ معنی نه لري د غریبانو تقدیرونه دي زموږ مینې یوه خندا وکړي او پاڼې پاڼې ودوړېږي یوه خندا وکړي او پاڼې پاڼې ودوړېږي په وچو کاڼو کې ګلونه دي یوه خندا وکړي او پاڼې پاڼې ودوړېږي په وچو کاڼو کې ګلونه دي زموږ مینې او حالاتو څه د بېوسۍ غرمو ته کېنولي حالاتو څه د بېوسۍ غرمو ته کېنولو حالاتو څه د بېوسۍ غرمو ته کېنولو په خپلو اوښکو سینګارونه دي زموږ حالاتو څه د بېوسۍ غرمو ته کېنولو په خپلو اوښکو سینګارونه دي زموږ او که مینه نشته نه سایه شته نه سایه د دیوال که مینه نشته نه سایه شته نه سایه د دیوال زموږ ترمنځه دیوالونه دي زموږ که مینه نشته نه سایه شته نه سایه د دیوال زموږ ترمنځه دیوالونه دي زموږ مینې او د زړه د زخم درد دې هېر مه شه خو هېر به دې شي د زړه د زخم درد دې هېر مه شه خو هېر به دې شي زموږ په اوښکو کې زخمونه دي زموږ د زړه د زخم درد دې هېر مه شه خو هېر به دې شي زموږ په اوښکو کې زخمونه دي زموږ او یا په ټپنې ولې پال یا د ساحل په شعر یا په ټپنې ولې پال یا د ساحل په شعر لکه قیاسونه او پالونه دي یا په ټپنې ولې پال یا د ساحل په شعر لکه قیاسونه او پالونه زموږ